ټول کیمپینګ کې سړک کیمپینګ راځي او وو بدلی دی وی واړ نه یو کې بدې بلکې کیمپینګ نه ملګری دی نو کې داسې کار تړ پارټي شو خدای کنه کړی یو وستو بن نو د غیر چا پیر نه راتل بګي بګي او درته یا د کوم لاسته کنه وشته وړو کنه یو لیدي زما په څه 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 سره وره کمو هیل میکا کمو دی مو ته مور ته او کو پکې ما کې دی ما تاسو وره را څنګه چل کای جوړه څه دا نچا او خیر دې ټکړ الحمدلله تاسو پی او یم مرکز باندې سالو کا سان نا وخت شکر دې خیر شه دا را کوم سو بیا چولې نام دا بایزي ته او کو بلکې فلکانه په ګرم باندې کې نو سره کې فلکانه اما او تا ودی دا ته وي ورته راشه ده اوه دوی نه کړه خو نه د لار بچو انا پروی د شل پینې پوی کړې ډایرکټ مینس کول کې انا
برو نو پر سیمال کے سیٹ سے وہ پار سے مارے کے پار سے ایجنٹ کو سموک رہوں میں یار ایک چلانگ مار دو بس بھاگ جاؤ مین بلڈنگ پہ فائرنگ کر دو آپ لوگ چل برو سامنے بلڈنگ کیوں میں وہ سامنے ادھر اوپر وہ کرنا بھائی سیٹ سے سیٹ سے پہاڑوں سے مارے گا آپ کو الکه دوی زوم نه وځي ښه خیال کوي خان دما به تور شي خېلې دي پکې جنت دوی زوم نه وځي هتا کړشا بوتل ورته وځي زبیر دې خان امنا یاره دا بل دې زر فين اس کول کې یاره دا پرویز وی وشته ما مونږه مونږه ثرد پارټي نه دبره وځي الکه جنٹر سکے زوم کر مندی راضی تختے کنا جنگل زوم دی بیٹھا ہیلپ واچ ادھر کو مندرا لے زوم کر مندرا لے کٹ واچ ہوا کہنا لو اروخے جی پہ پندرہ مند اروخے جائی دغه یو یو سیکر دی مونږ هله دته روخه جنس نمبر 2 راشه نمبر 2 راشه مونږ کده څور کا یار زونه را دته څور کا درکوا نمبر 1 به جلتی هیلکټ ډال دو زونګه را हेलकट डाल दो जल्दी कर भाग जाओ भाग जाओ भाग जाओ भाग जाओ भाग जाओ भाग जाओ ना बूम इसको मार देना چھلانگ مار دے اوپر ہے وہ لوگ اوپر ہے خیال کر اوپر پہاڑ پہ میں نے بتایا